سورہ مومنون اتلسم سپارہ آیت نمبر یوسل شپاڑسم دیت کریمہ کی دعوت توحید و مسئلہ توحید ذکر کئی ذکر اختتام د سورت تی سورت ختمی گی پر سورت کی مسئلہ ذکر کڑا چپالن کی آغا اللہ تعالی دے لائق دا عبادت آغا اللہ تعالی دے دغ یو اللہ تعالی عبادت کئی او پاغی بانے دلائل ذکر کرل صفات ذکر کرل دا مومنانو او داغی پا مقابل کی دا کافرانو اس پا آخر کی بیاغ مرکزی مسئلہ روڑی چہ اللہ تعالی دارسن اوچت تے بلند و بالا دے یکتا دی صدار و برخدار ورسر نشتا او مخ کی آیت کریمے سر تعلق دارنگی دے چہ مخ کی اللہ تعالی ہوئی چہ فحسبتم انما خلقناکم عبثا ستاسو خیال داری چه تاسو عبس پیدائے ستاسو دا پیدائش اغس مقصد نشتا نو دا خبر اغسین دا ولی اغی وجه دا فتعال اللہ الملک الحق واللہ دیر اچت ذات تینو کم ذات چه اغا اچتی و لویشان والی اغا کمزور و بیکار کارون نکی او دا اللہ تعالی شان خودیر زیاد اچت تی نو چې عبس کار هغه کوي نو دا د هغه د شان سره مناسب نه ده نو الله تاسو عبس نه پیدا کړي یو مقصد دی هغه مقصد دا چې زما عبادت کوي ما رضا کوي فتعال الله الملك الحق اوچت الله تعالی چې بادشاہ دی حق دی لا اله الا هو نشتا لائق دے عبادت سوا داغنا دا عبادت لائق دا بندگی لائق اغیو ذات اللہ تعالی دے اور رب العرش الکریم پالن کی دا عرش عزت مند دے